افغانستان د اسلامي جمهوریت د جمهوریت پیغام پوهان کاکړ د یو ازادیخواه عالم په توګه د تدریس په څنګ کې د یو ملي ضرورت په توګه خپله ملي مبارزه هم هېره نه کړه او له همدې کبله یې زندان وباله. ارواښاد کاکړ د افغانستان په تاریخ کې یو نایاب تاریخ لیکونکی او تاریخي څېړونکی شخصیت و. د پوهان کاکړ علمي او معنوي تشه به تر ډېره ډکه نه شي. د ده لیکلي تاریخي علمي او تاریخي اثار به تلپاتې وي. ګرانه فضل حنیف مسلمیان د افغانستان د مشرانو جرګې رئیس. همدغه وجه وه چې پوهان کاکړ کله دغه سیمې ته بېرته راستنېدو او ځوانانو ته د خپل علمي پانګې او تجربو د انتقال هیله لرله. د هغه ابدي ارام ځای په توګه د لغمان کاکړ او د کاکړ تاریخ بنسټ جوړول د هغې همدې هیلې پایله ده. خودخواهی، شهرت او دبدبه به یې نه خوښېده. هغه به ویل چې زما ستاینه مه کوئ، خو که کارونه مې ولولي نقد مې وکړئ او زما کتابونه ځوانانو ته ورسوئ. نو چې کله ما دا کتاب ولوست په هغه وخت کې ما ویل چې دا به افغانانو ته داسې څوک داسې کتاب یې لیکلی نو دا به په وخت کې چې یې وګورم ورسره معرفي شوم. تصادف داسې و چې کله د بند نه چې خلاص شو د پلچرخي نه نو پېښور ته راغی او اول ځل لپاره ما ولیدل او زه اولین ژورنالست وم په هغه وخت کې چې دې سره ما مرکه وکړه. رښتیا وکړه تر څو چې د خپلې خاورې د خپل هېواد او د خپلو شتمنو خاوندان نه شو شتمنیو زه باور لرم چې د افغانستان جوړېدل ممکن دي. تاریخ عبرتونه دي او درسونه د یو وطن د آینده نسلونو د یو قوم د یو ملت د آینده نسلونو او د فعلي نسل په تدوین او ارتقا کې د تاریخ ونډه ډېره ژوره او ډېره اړینه ده. نو الحمدلله لغمان د مشرقي داسې یو منطقه ده چې هغه د هرې نګاه نه داخل ده. دا هغه څوک دی چې موږ او زموږ نسل د تېر تاریخ سره ګډي او نوې تجربې ورښیي او هغه د مستقبل متولدینو جوړوي او هغه ته خپل د تاریخ په ترڅ کې داسې درسونه او توهینونه ورکوي چې بیا فایدې یې ونه کړي بیا په خپلو تېرو کړنو باندې پښیمانه وي. ارواښاد پوهان حسن کاکړ هغه څوک دی چې موږ ته تاریخ لیکنه د دودیز حالت نه یو مسلکي حالت ته راوسته. موږ دغه غونډه په حقیقت کې د یو آغاز تسلسل ده چې د یو بنسټ چې هغه زموږ به د علم او د فرهنګ یو بل ډګر وي دا به په لغمان کې انشاءالله اضافه سي او دا مشهوره او محموده اضافه ده په لغمان کې. د تاریخ پوهې پر هسک یو ستوری د ځان جوړونې دغه اتل له کابل پوهنتون څخه د لا نورو لوړو زده کړو لپاره د ماښامونو او ښکلاوو ښار لندن ته ورسېده او د دغه پوهنتون تورې دړې ته ودرېده چې د هېواد ځوان نسل ته علمي تاریخ ور زده کړي. تعاون کاکړ صاحب دوی د خپلو لاسونو باندې ډېرې وړاندې محترم آغوز صاحب د کاکړ تاریخ بنسټ